اچانک کار او خار د دی وړین جلی ژوند دی له پلار سره مزدوری کوي ننی بخت ویخ دی د غزوان غواړي خونځي ته ویلېږي د پلار هم زړه دی چې ټولې لورګانې زده کړې وکړي ما مال د خدای د اته لورګانې وي او د غواړم چې دا خپل لورګان مې مکتب ته لاړ شي او زه ډېر خوشحالېږم په دې باندې چې دی خپل درسونه تعلیم وکړي او زه پل جوالی اومد پل دی خاطر دی مصر کار کهو مرسل د خپل ارمان دروازه ته ولاړه ده او ټولګي ته په بیازلی ورتلو یې تنده خوریږي ځکه پخوا هم خونځي ته تلله خو بیا ترې بې وسۍ نیمګړی پاتې کړ اوس یې خیال لوړ دی ګوندې ډاکټره شي پلار سره مې کار مخکې کاو ورنه مې نه و او ډېر خوشحاله یم چې مکتب کې داخله شو وغواړم ډاکټره شو د غدرې سره ځوانان له همدې خونې په وړیا ډول د همداسې کاریګرو ماشومانو درک کوي او ښوونځي ته یې د تګ لپاره مالي ملاتړ پیدا کوي موږ چون 62 هم په لومړنۍ مرحلو کې دی موږ تر اوسه پورې سلو په شاوخوا کې شاګردان ثبت کړي ځان سره او تر اوسه پورې موږ د 15 شاو په شاوخوا کې ماشومانو لپاره ډونران پیدا کړي دي چې دوی دې مکتب ته ولیږي د حالاتو لټیکاو سره بد کلتوري تړماتي دي شي سبابا د غسر پړونه د خونځي په سپین هغه واوړي د افغانستان خونیز بهیر د جګړو لتا وراوتل دومره جنې خونځي ته دي خو دومره نور بیا د سړکونو او لارو پر سر د غریبۍ او بې وسۍ ښکار دي لکه مرسل خو له دې وروسته مرسل د دغو نجونو ملګری ده دلته لوږې ډېر نه دي ځپلي نالوستۍ ژوند ننګولی خو له دغو ماشومانو سره د هیلو تار غځولی شي سید عبدالله نظامی بی بی سی جلال آباد